تر کمیشن انٹرویو وا پشاور کې او پاره کمیشن په انټرویو کې لیکچرر د 17 گریډ د پاره لیکچران غستل دا تپوس به ته کو چې مې یف جرک سم معنا دا قران مجید ترجمه فرض د واجب ده جواب ده ده د قران مجید ترجمه فرض ده فرض څنګه چې د قران مجید الفاظ ویل فرض دي د غشان د قران مجید ترجمه د ول دا فرض دي په مسلمان باندې ځکه دا قران مجید د الله رب العالمین د جانبه دا په دې مسلمان باندې فرض شوی دی ان الذي فرض عليك القران الله پتا قران فرض کړی دی او فقرأ ما تيسر من القران فقرأ ما تيسر منه ان سنلقي عليك قولا ثقيلا او دا نه د قران د ویلو بشماره آیتونه راغلي دي زمونږ د اصول فقه په کتابونو کې دا راغلي دي چې القران اسم للنظم والمعنى جميعا قران د لفظ او د معنا د دوه نوم دي د قران الفاظ هم یادول پکار او د قران معنا هم یادول پکار ده لہذا څنګه چې موږ د قران د الفاظ د ماشوم ته یادو الف با تا ساو بیا دغه نه پس قرآنی سپاره او ناظره ختمه کو بیا پور دغه ترجمه تنظیم پکار دي د لپاره چې د الف ته پته ولګي د زنانه ته پته ولګي چې الله تعالی په قران کې ما ته سوې نو څنګه چې الفاظ یادول ضروری دي فرض دي دغه شان معنی یادول ضروری فرض دي او کوم د قران الفاظ یاد کو معنی یاد نه کو موږ په مقصد بیا موږ نشو پویدلې چې موږ الله ته سوایو اللهم انا نستعینک ونستغفرک د الفاظ مونږ وایو څه مطلب دی الله تعالی اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير زه خبر شوی ما چې یو وخت چیرته کمیشن انټرویو پېښور کې او پاره کمیشن په انټرویو کې لیکچرر د 17 گریډ د پاره لیکچران غستل دا تاسو به ته کو چې مې يفجرک سمانا دا مې يفجرک سمانا دا نخلعو و نترکو من يفجروك نو غډیر کسان داسې چاغلي د مننه ورتل په اخر کې یو کس ورغلی ټول ارسه غلط کړو د غیوټه کې وته ټیکړو ولاغه لیکچر راغستو یعنی یو سړی په دین نه پویږي چې د من يفجروك څه معنی ده نخلعو و نترکو من پریګدو من خلکو من دغه چا سره يفجروك من چې ستانه منی ستا عاصی دی ګناګار دی فجور کوي ګناهونه کوي من دغه ګناګار خلکو نه خپل تعلق پریدو دې معنی ده نو سړی د مونځو معنی نه ده یاده د قرآن معنی نه ده یاده دا په مونځ باندې به څنګه پوهیږي د دې مثال خدا دی لکه سړی ډاکټر لاړو ډاکټر لا او هغه له پچټ باندې دا سیلیکل میکلوکل چې پلانې دوی راواله پلانې دوی راواله او دا راشي د دې نه تاوی جوړ کې غاړې ته واچي دا به خوشی دانه شي خکېدلې دا به ټیک ټاک زی میډیکل سٹور لا او دا به زی سیدلی علی بزی دا دغه شانیزی فارماسیست له بزی واغه ته بوی چې تماله دوای راکا او دوای چې اخره ال بټی کی دغه مثال ده دی چې قران مجید الفاظ او د قران معنا کله یاد شي دغه نفس به د مسلمان خپل ذمہ داری ادا کی نو دا جواب دره دی.